مشروع اسلامي کانج د هری کورسانه فګشتي مشروع چې هاوکار بو او دان کنو کورسانه مشروع چې هاوکار بو درسکني سقام جيري مشروع چې هاوکار بو درسکني ارامي کوملایاتي مشروع چې هاوکار بو وکوا تاک لسل پروردي چې جوانو مزن پرورده به رز د باکو د چې خو بګري رز د کومګه کی بګري رز د خلک کاني محيطي خو بګري رز د لزماني خلک بګري رز د کلتوري خلک بګري رز د خو یو له خلکاني چې دکش بګري ما نه جوانه کاني رز کتني کوملایاتي فخشواد ولای وکاتو د کری او پرسیار کین له دغه کان پرسیار کین له سجده کان بزن چند دخل چې متدین له ولو شو له بلین بتاوانی خراب او جیو چند دخل چې متدین له نو سجده کان چند دخل چې متدین له نو شو نه خراب کان د جیره بزن متدین کان گنج جوان کان ک ایمان بو دین هنا او ایمان بو قبو خو پر سینا بزن چند ویني چې جوان د نو خر کا په سجده کان و د کری امه چاوین له کری بو شی جوان چاوین له کری بو کا وو کو وینا باسیان بکری لجوانیا باسیان بکری لروشتی برزا باسیان بکری لویکوا بولت سبولی چی جوان هیمو رمزی چی جوان بو او دک نو کوملگا بو پرکدنی کوملگا لقیمی جوان لبهای جوان لکروکی فکری و درونی و اخلاقی جوان کان لبنردها عین اسلام و حقیقت گولانی هنو